ايش؟ انا ريدي شا يو بلاير تو كاس نا ارے پر برو گیم ہو گئی مڑا یار داسی بسو کی چیز گیم پتہ پتہ خو خو 1000 پلے کر بے بس کر پاتی تھینک یو رو تیرے جیتے مینا ایک کے برادر اسما ولی نہیں گرس غلا ولی انا انا غلبولو خبر نه ده 2000 پلی دی ادول 2000 پلی وشوا 2000 نه وشوا 2000 مطلب نه او تا 3000 تا دل 3000 سکور ما تا دی 2000 پوری راشه چې ته 2000 پوری راشه موږ بیا خو 3 4000 ته ځان رسو اوس ورته داسې نه نه غوندې وای اوس ورته داسې نه نه غوندې وای چې ګنجي نه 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 ګنجي منجي خو پریدا په خپل کار کوي خو لکه تاسو دا ووایم هغه خیر دی هغه خیر دی ملګرو دا گیم نه دی دا گیم هسی گیم دی په دې گیم کې پلی ملي تاسو ضرورت نشته زه ګورم فهد ویلکم زه ګورم چې زه ګنجي سپورټ کوم تا پوری توری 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 دا چې کوم دی کنه دا اسی بسنه دی ګورځې دلی او تختې وې راجدا پریګه لړ دی شي زما ورور دی الله دې ژوندې لري مینې وکړه دغه ډیره ده خو دې صبر صبر کله صبرېږي تورې سترګې یادې وینه خیر دی په مچ په سر باندې مچ سلیپ کیږي اسما خیر دی منا برو په خیر اج مقصود دی نه په خیر خبره درته کومه چې دغه نه دی کم از کم دا ویختو دا اصلي ګرځې دی ته دې شاته بلها دغه دی راځلې دی ته مون بلها ټپې او بلها شیرونه ویلې ما ته وطن لپاره ډېرې قربانۍ ورکړې دي ډېرې د شعر په لحاظ سره د ادب په لحاظ سره د خدمت په لحاظ سره خدمت په لحاظ سره دومره درته وایم چې رښتیا خبرونه مو ورکړې دي احساسات مو ورکړې دي جذبې مو ورکړې دي زړونه مو ورکړې دي خولې مو ورکړې دي اوښکې مو ورکړې دي وینې مو ورکړې دي نور څه غواړي دا خلک وعليكم السلام مقصودة سنجة جغلي وعليكم السلام ولادة بلا غلط وشيمبوغان ودا وجه شوي ايه مقصودة مقصود سے وہ تاولی زان فالو کری ہم خیر خودے ما خودل تا فالو کری ما تا خودل ترازی ان فالو ولی مقصودة دا سې خبره دا سې کار دا سې طریقه کار هغه په تاسو بد لګېدلی وي ستاسو خوښ شوي نه وي تاسو پې زړه خفه شوي د هغې دپاره زه ډېر معذرت غواړم خو انفالو کول خو زه ښه خبره نه ده مقصود علي صاحب څه حالات دي ژوند ښه دی بیا هم ډېره مننه کوم چې تاسو راغلی خو په دې خفه شوم چې زه مو انفالو کړی یم یقین وکړه والله سو تا ولې زه انفالو کړی یم دا چې راشده دا ملګری وي زما په سر باندې ټول ویښتان موجود دي لکه چې ما هیڅ نه دي کړي نو هغه به زموږ نه زیاتې قربانۍ ورکړي که نه نه مې ټول ویښتان مې موجود دي نو هغه به د وطن وطن نه بهر مسافري کړي هغه به هلته ژوند تېر کړی قرباني به هلته ورکړي که نه دا خبره ده یاره داسې خفه دې کړم یقین وکړه چې د وطن نه بهر چې کوم دی که نه ژوند اسان دی په دې وطن کې ژوند ګران دی په دې وطن کې زمو ښه داسې وکړې راشده مقصود ته او افریدیانو ته یو څو ټپې ډالۍ کړې زه هسې مې ګیمونه درنه ویل کړم مقصود ته خو ډېرې ټپې افریدیان خو زموږ د سر ګلونه دي ښه شابه زه ټپې ډالۍ کړم
مړه پرې د شعر بډاله کمه د خیبر دره خولار د تلو راتلو د په کابل او پېښور کې افغان یو دی. مقصود ته هم ډالۍ کو مقصود ته دې ډالۍ وي چې زه به خپل خوښې باندې ټپې کوم. ښه خپله خوښه ټپي وکړه. شینواری دی، محمد زاده دی، مقصود دی، اور دی نه علاوه افریدیان دی، ان ناون لکی ټول ملګرو دې ډالۍ وي چې او سپوږمۍ په ناشو تیار کېږي جانان مخ کې شچ ستا پرنا زما هغه د لاړ پنا کېږي او شالی رپیږي اوس بټول پنا شینا او کدی خندل رات ناوے و غریب سڑے اونخ پل روزگار بمی کونا او سترگی خطا ورکڑی خدایا دا تور بانئی پزرگر جوڑ کڑی دینا ود مور ملوکی سری دنو کی وچ لاڑی تو کی اگا زیڑ گلو نشنا یپ ما دیو کا پتا اوشا وچ پتا کی گی تماشی لب در زما. دیر جت مرنا. تینکیو ډېره زیاته مننه. او د زیرو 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 سم ډېر زیرو ګان دي، ستا هم ډېره زیاته مننه کوم. او انناون درته وایي چې قدرمند شي، ښه وختي چې تا ته د غلې او پلې چې درته کړې وه. مننه مننه، خوشحاله دې راته وسي، ژوندی دې راته وسي. او زبیر تا خو چرته، وعلیکم السلام زبیر. Express your appreciation. زبیر جان ډیر زیات مینه قربان مومندا ژوندې اوسي. زبیر چې کوم دی انشاءالله دا به زما ګفټري لومبنی ګولی چې پلیک په زندګۍ کې نو هغه زما د پاره پلیک. اوس بیا پته لګي چې تیر الوی کې بیا خو بل خلاص شي. ژوند کې دی لومبنی ګفټ وکړو هغه دې ماته وکړو. ډېره زیاته مننه دغه ما دپاره پوره دی زړګیا. ډېره زیاته مینه تا دغه یو ګول ما دپاره پوره دی. تا موږ ډېر نه کامل را لوی کړی شینارې وای. او ای ویټ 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 زیرو ویټ ډبل نه دی آن ویټ د ډبل دی آن شي ته لګ ویټ وکړه قربان لگ ویٹ دا ڈبل دی آن شپ ڈبل کی میں پلے کی لگ ویٹ اس ڈبل آن دے ڈبل کی اس پلے کا ڈبل آن دے اس پر ڈبل کی یو دل جی پر ڈبل یعنی یو سو پر ڈبل وانی زی اس ڈبل کی پلے کا زا گوری خا 102 کسان گوری جی زیرو سمر لیول پوری پلے کا والے شی اخا ڈبل آن دے ڈبل کی پلے کا ڈبل ورنہ تیر شو ملک سے مننا. زما په خیال دی هم دومره خاص پوهیږي ور باندې نه ډبل کې پلی ونه کړه. څنګه زیرو نادان نیدان خان. نیدان خان څنګه چل دی؟ اخلاق او انسانیت ته سور سلام. اخلاق او انسانیت ته سور سلام. 23 ته لیول رسول دی نو پویږي به
ولا كده ده الناون روري دبل لا إله ودي بلي وكذا شو دبل كي بلي شو وكان دي بد دايركت ما راشيدا تا جيم شيء نو كتم بيو تا تبي داله كذا كشي خام خا دون راغي مينة مكلا كنا نو راشيدا سما صرفياتي الحمد لله دکلی ته تلو ما بس وسراله ما دوره دې مو شپرون راغله د آشنا غره پر پراټول نه زی نو ملک Thank you so much. ډیر زیاته مینه تل خپل نوم لیکو زړګی دا خو ته صرف 0000000000 لیکلې زیمه منصور دی په راشد سر اخوا کوم ور بي غي في زخ دا دا دي دي له چل شي دي را ول کي ما ولي دي سن دي تر تور تا سي لي کي اي مړي سوري ډير زياده مننه قربان بالا پته شته مال پينتي سو خلک دغه کوي ترانسپلانٹ کے ہیئر خزو مزن نہ کوما قال پنج سو ولی نہیں اما فری اف کاسٹ کے مال یو روپے نہ دی زمانہ شامل 0000000 ولی کی جدی نمبر اچن کی جدی سنم دے اگا تا ٹپے ڈالے کا زما اسما بیگ فین یا بڑی رضیا تا مننا راشدہ اے شین کو او فین دا آسما دے آسما خوب